چې د ماتو زړونو دعاګانې دي سړیا، د ماتو زړونو دعاګانې دي سړیا، یو ځای را سره سختو کې روانې دي سړیا. او منمه په دې ښار کې خو نور هر څه بلا ګران دي، منمه په دې ښار کې خو نور هر څه بلا ګران دي، خو وینې د پښتون پکې ارزانې دي سړیا. مننه. د نورو خلکو لاس په بربادۍ کې زموږ نشته، د نورو خلکو لاس په بربادۍ کې زموږ نشته، دا خپلې مینې موږ ته دشمنانې دي سړیا. مننه. چې سپینه وینا وکړي خلک وایي لیونی دی، چې سپینه وینا وکړي خلک وایي لیونی دی، شوکت پسې خوښې خنداګانې دي سړیا. مننه. غزل دی چې ته هم غمجنه یې زما هم سر تندی نه لګي، ته هم غمجنه یې زما هم سر تندی نه لګي، چې چرته لاړ شم او ملته مې زړګی نه لګي. د پښتنو مثال په دغه کې بارز وګوره، د پښتنو مثال په دغه کې بارز وګوره، زما په کور کې د ګلاب سره ریدی نه لګي. او د اختر ورځ د مور زړې جامې او تړ مې اوښکي، د اختر ورځ د مور زړې جامې او تړ مې اوښکي، خدایه قیامت دی که دا ولې ماښامې نه لګي. مننه. د اختر ورځ د مور زړې جامې او تړ مې اوښکي، خدایه قیامت دی که دا ولې ماښامې نه لګي. او دا خو د یو آیت کرسی دومره مقام راکړی، دا خو د یو آیت کرسی دومره مقام راکړی، چې دشمن وایي چې یار ولې دا سړی نه لګي. مننه. اوس مې مزاج په دې رنګین دور کې داسې دی چې، اوس مې مزاج په دې رنګین دور کې داسې دی چې، انسان دی ولګي په ډزو خو د سپی نه لګي. مننه. شوکته زه عزت دې خوښ دی ترېنه کډه وکړه، شوکته زه عزت دې خوښ دی ترېنه کډه وکړه، شوکته زه دلته بیخي د کار سړی. خپل ژوندون درته قیسه کوم، د خپل ژوندون درته قیسه کوم، د زړه چاودون درته قیسه کوم، لاشونه دلته او سر یې هلته پروت وي، د خوار پښتون درته قیسه کوم، لاشونه دلته او سر یې هلته پروت وي، د خوار پښتون درته قیسه کوم. او وینې ارزانې نور یې هر څیز ګران دی، وینې ارزانې نور یې هر څیز ګران دی، د دې بدلون درته قیسه کوم. ډېره زیاته مننه. زه به درته یو نظم ویم که مو خوښ شو. غزل خو ډېرو ملګرو ویلو چې دا سره وینه بهېږي پښتنه وینه بهېږي، نو دا سره وینه د چا ده او پښتنه وینه د چا ده، چې په هر ځای کې مړه کېږو برناحقه قتل کېږو، هېڅ خبر نه وي د ځانه، په لس شلو یا په دېرشو په یو څو روپو خرڅېږو، په لس شلو یا په دېرشو په یو څو روپو خرڅېږو. خو اوس پوه شو واکداره ښه خبر شومه سرکاره، دا کارونه خو ټول ستا وو، دا کارونه خو ټول ستا وو، چې د مونږ یتیمان کړو در په در دې کړو، د کوره را بهر دې کړو، د کوره ترهګر دې راته جوړ کړو، دهشتګر دې راته جوړ کړو، ترهګر دې راته جوړ کړو، دهشتګر دې راته جوړ کړو. ترهګر هم ستا بچی او دهشتګر هم ستا بچی او، تا په خپله ټریننګ ورکړو، تا ته جوړ ښځه ورکړو، جیکټ دې ورله ورکړو، تا ته جوړ ښځه ورکړو، جیکټ دې ورله ورکړو، چې شل دېرش به و را جمع که جلوس به و که جمع که حجره و که جومات و که جلسه که احتجاج و که جلسه که احتجاج و، خو جیکټ ماما به راغلی و، یو درز اواز به وشو، موږ ټوټې ټوټې واړه شو، قیمه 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 شو، نو اوس پوه شوې نادانه چې دا سره وینه د چا ده او پښتنه وینه د چا ده، نو دا سره وینه زما ده او پښتنه وینه زما ده، پښتنه وینه زما ده. ډېره زیاته مننه. غزل دی وایي وخت خراب شو د حیا سترګې شلېدلي، نیکي مړه شوه د ګناه سترګې شلېدلي، ستا د سره لوپټۍ ځان سوې وړه، بدنصیبې د هوا سترګې شلېدلي، دا زموږ په سر د بل نه چاندې غواړي، دا زموږ په سر د بل نه چاندې غواړي، د دې دور د باچا سترګې شلېدلي، چې سور تندر پې غزار شلو د بره، د چا خپې لاسه او د چا سترګې شلېدلي، داسې نه و راسه اوس چې څنګه چلن کوي، نن سبا مې د اشنا سترګې شلېدلي، نور د خو تمه تې مه کوه نوروزه، په دې وخت کې د هر چا سترګې شلېدلي. یو ټپی دی د پایجان د ډالۍ، ما زړه ورکړی په اعتبار کې، وفا مې نشته دی په یار کې، چې په سپین مغزل پې تار تار کې، خدای ښایسته لالی بیمار کې، مسافرۍ ته رانه ځه چې پاتې شي نه، مسافرۍ ته رانه ځه چې پاتې شي نه.